څلورمه مسله دغه ده چې چا سره تا رابطه وکړه او هغې سره ستا ډېر ضروري کار دی یا مسله ورته بیانوي خو هغه مسله ډېره زیاته اوږده وي نو طریقې کار دا دی چې هغې ته کال وکړي سلام نه پس به ونه دا تپوس وکړي چې جی زما یو مسله ده هغې باندې تقریبا 10 یا 15 منټ لګي اوږده مسله ده ما ته آیا دا وخت راکولی شي او که نه که هغې درته وایي چې او وروره وایه بیا ټیک دی مسله ورته بیان که خو چې هغې نه د ټایم نه وي هغسې 15-20 منټ دغه دماغو کې هسې ټینشن ورته جوړوي نه دا هم شرن جایز نه دي زموږ پښتنو دا ډېره زیاته کم پنجابیانو کې دا کار شته نور که هر څنګه وي خو چې کال وکړي درته اول وایي چې جی زه ستاسو وخت اخیستی شم 5 منټ نو ما ته وخت راکولی شي که ته ورته وایي چې آو بیا در سره خبر کړي ورته وایي چې نه خفه کېږي نه به وایي چې جزاک الله پھر میں کسی اور وقت کال کر لوں او چې زموږ پښتون ته وایي چې نه زه اوس مصروف یم بیا خفه خبرې در سره نه کوي نو که ستا ضروري مسله ده خو دا چا ته تا کال کړی دا غریب څه کې مصروفه وي که نه نه دې وجې نه چې کله کال وکړي اول ورنه وخت اخله چې جی ما ته ټایم راکولی شي 2 منټه تاسو اخلم څه یو ضروري مسلې تپوس کومه اور کچرې ورته کیسې کتارې کې نه هغه کې اول کوو زموږ بعض پښتنو دا مثال چې فون وکړي بیا نیمه ګنټه درڅخه خبر کې اخر کوي چې ستا وخت مو واخیستو او خفه نه شي دا ډېر ضروري کار و یو خو د موبایل نن سبا چې زموږ کوم موبایل دي نه یو کیلو وزن یې د غوږ ته نیولي لاس په دم وچېدي دو ستړی شي بل به د هغې څه مصروفیت وي اوس مثال به طور باندې یو استاد هغه کلاس ته روان دی هغه 5-10 منټ کتاب ګوري بیا ځي کلاس ته او تا ورته کال وکړو 20 منټ ورسره خبرې وکړي هغه نیمه ګنټه کلاس ته کلاس یې لاړو مطالعه یې لاړه اور د طلبا چې هلته کلاس کې ورته 25 یا 50 کسان ناست دي د هغو وخت تباه و برباد شو همدغرانګې د سکول ټیچر د سکول پرنسپل د یونیورسټي چې کوم چانسلر دی یا وایس چانسلر دی یا لیکچرر دی دا ټولو خبرو به خیال ساتي که یو بېروزګاره سړی دی هسې کور کې 24 غنټې بسترې کې پروت وي نه هغه ته کال کور سره غنټه ګپ لګې 2 لګې هغه خیر دی او څه مسله نه ده دې سره سره په دې خبره باندې هم ځان پوهې کی چې داسې اوقاتو کې کال کول چې کله تا ته دا یقیني پدې چې دا سړی اوده دی هغه به وجود کال کول دا هم زیاتی دی ظلم دی ګناه ده ما ته یو ځل شپې 2:30 بجې یو ځل کال راغلو موبایل مو کتلو چې رینګ پې راځي خو ما اوچت نه کوم چې دې ټایم به اوس څوک څه ضرورت دی چې کال کوي او بل تاسو کې اکثر شادي شده ملګري دي چې شپې موبایل باندې ناوخته خبرې کوي نه ښځه اول جنګ به در سره ښځه کوي چې دې وخت کې د چا سره خبرې کوي او ښځو مزاج دی هم شکی مزاج دی په ورکوټي خبرې شکی ځان مشکلات ولې پیدا کوي شپې ناوخته پرې په موبایل باندې لګیایي او چې بیا در کې غلا نه وي ناجیزې خبرې نه کې خو کور والا به مخکې خبرې کوو که نه کمرې نه بهر تلل یو ګوټ کې کېنستل یو کمرې کې یوازې کېنستل د هغې څه ضرورت دی دویم ځل بیا کال راغلو بیا هم وچت نو دریم ځل چې کال راغلو ما ذهن ته دا راغلو چې د ملګري ډېره ایمرجنسي مسله ده کیدای شي څوک وفات کېږي کلمې ضرورت وي څوک وفات کېږي د مسلې تپوس کوي یا ایمرجنسي ده په دې نیت باندې کیدای شي بلډ ضرورت وي ورته چې موبایل مو اوچت کو نو ما ته مفتي صاحب وده خو نه ما ورته 2:30 بجې څوک کینی 2:30 بجې پورې شپې 2:30 بجې ورځې نه ما ورته حکم وایه خیر دی ما ته وایي چې دلته موږ بیټک کې خپله کې ناست یو او موږ خپله کې بحث دی چې د الکوهل عطرو کې چاول جایز دي که نه جایز دي آیا د سپری کې الکوهل شته که نشته نه ما ورته د الله بنده د شپې 2:30 بجې ټایم وګوره او ستا دې مسلې ته وګوره دې ته ما نه د سهار تپوس نه شو کولی وی نه چې زموږ ډېر سخت بحث روان دی بعضې وایي ټیک دی بعضې وایي ټیک نه یې ځکه اوس د 2:30 بجې د مسلې تپوس او د دومره بکواس مسلې تپوس چې تا ټول عمر کې د سپری لګولي نه دي نه د کتلي دي نه بیا تپوس څه ته کوي نه داسې اوقاتو کې فون کول چې هغه د انسان د آرام ټایم وي یا مثال په طور باندې ته پوهېږې چې د کلاسز ټایم دی یا به د درس او تدریس کې مصروف وي هغې وجود کار کول دا هم ګناه ده اگر چې هغه درته اظهار ونه کړي دا هم هغې سره خبرې وشوې او صرف تنبیه مو ورته وکړه خو هغه ته خو ګناه میلاو شو که نه یو مسلمان خوب خراب کړي نه د موبایل آدابو کې مسایلو کې دا هم دي چې داسې وخت کې به سړي ته کال نه کوي چې هغې د آرام ټایم